ومن تاب فانه یتوب الی الله متابا. الله وایي څوک چې توبه وباسي خو الله له وباسي که نه بل چاته خو یې نه وباسي. نو چې ما له توبه وباسي زه هغه ګناهونه هم په نیکۍ باندې بدلوم. عمر فاروق ته الله څومره مقام ورکو. یا هغه سړی و چې د نبی علیه السلام د سر مبارک پسې روانو تورې لاس کې نیولې وه او شراب یې څکلي وو، سرې سترګې راوتلې وې. او یا هغه سړی ته جوړ شو چې رسول علیه السلام فرمایي ای عمره ته چې په کومه کوڅه کې روان شیطان هغه کوڅې باندې هم نه راتېرېږي، هغه کوڅې نه تښتي. او نبی علیه السلام فرمایي خپل صحابه کرام مې خوب کې ولیدله، د هغوی دین مې ولیده د صحابو، د چا دین په یوه اندازه و، د چا دین او ایمان په بله اندازه و. ای عمره د سر نه تر خپو نوکانو پورې مې په دین او په ایمان کې پټ ولیدلې چې ټول په ایمان کې پټ وي. دا مقام الله ورکو. دا د څه په برکت؟ رب ته په صدق توبه وویستله. بس وګونو له ګوتې کې یو دین یو ایمانو را روانو، چا ورتل خور دی مسلمانه د ته نبی علیه السلام پسې روانې. ویل دا څه وی چې ورله د خور دروازې وټکوله څوک عمر، هغې قرآن کریم پاڼې وي، هغې بسترو مسترو کېښودې. ویل راځه او میړه یې کټ لاندې پټ کو. ویل دا څنګه زر زنجیر خلاص نه کو؟ ویل هسې بس دلته مونږ ویل چې زه ښه په تبه به وله ور خلاص کو را به شي. ویل نه سړی څه شو؟ هغه ورته ویل ته سړی څه کې؟ ویل دا تیشه م ویلو. وایي بس یو تیشه به م ویلو. نو نه نه وایه تیشه م ویلو. ویل قرآن کریم هم ویلو. ویل دغه کتاب خو ماته م ووایې. هغه ورته ویل ته خو ناولې بېلمازی ټول عمر د شرک کې تېر کړه، هم د عمر صاحب خور وه که نه، هغه هم تیزه وه. ویل ته خو ناولې بېلمازی هغه د الله کلام دی، څه د مخلوق خبرې خو نه دي چې د یو باچا یا د وزیر خبرې دي یا چېرته ګنې د پارلمان د مشر خبرې دي، هغه خو د اسمانونو او د ځمکو د خالق خبرې دي. تا غوندې ناولو ته یې ویمه. عمر صاحب لږ ساعت سوچ کې شو، ودرېدو. وایي څه وکړم؟ وایي پاک ولامبه. تشناب ته یې ورته بالټۍ دننه کو سطلې دننه چې ویلم بل راووتو. ویل اوس خو پاک شوم، اوس یې راته وویل ښه کښېنه. نو سورة طه یې ورته ولوس. طه ما انزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى. دا زی پورې چې ورسېد د عمر فاروق صاحب حالات بدل شو. ویل بس ویل والله چې دا د رب کلام دی. او دې وخت کې اوښ یې راووت، بس په ایمان باندې مشرف شو. ویل ځان نبی علیه الصلاة والسلام ته رسوه. عمر صاحب را روان شو، نبی علیه السلام په دار ارقم کې ناست و. دار ارقم دا د مشورې پټ ځای و، پټ پکې ناستل. یو څو د ګوتو شمار کسان ورسره دروازې والا څوکې څوکیدار ولاړو، دروازه کې یو صحابي ولاړو. ویل یا رسول الله عمر دی ورخطا شو. عمر دی د عمر خو د بدماشۍ نوم تلی و. حضرت حمزه صاحب ناست و، د نبی علیه السلام سکه کاکا و، د پلار ورور و. حمزه ډېر بدماش پهلوان و، حمزه هم ډېر قوي سړی و. ویل چې عمر دی نو څه چلو شو؟ ویل اوتار یې ورخطای، ورشه زنځیر ورته خلاص کړه. که ایمان راوړي خو د الله نبي ناست دی، او که په بله اراده راغلي را خوشي که ویل ته یې راپرېږده چې د دې ایمان زه معلوم کړم. امیر حمزه صاحب ورته عمر رضی الله تعالی عنه راننوتو. او چې څنګه راننوتو نبی علیه السلام مبارک ویل دې سړي باندې تعرض ونه کړې، دا د ایمان په اراده راغلی دی. بس راغی په ایمان باندې مشرف شو. ویل یا رسول الله نن نه ایسته دا پټ منځونه ما له خوند نه راکوي چې پټ په دار ارقم کې به پټ منځونه کوو. نن به زه یو هغه خانه کعبې سره به په جهر موږ له جمع راکې، زه وګورم چې څوک په تا باندې تعرض وکړي. نو عزتمندو صحیح توبه یې ویستله. بس چې توبه یې واروباسي بیا تر مرګه پورې په همغه موږ خو 200 توبې ایستلي دي. موږ خو توبه دلته وایو خدا توبه غوږونه ځان نه وباس، توبه کوو د باندې چې وځو بیا په پردو ګېډو سرپه نه کوو، په پردو وږو هم سرپه نه کوو، د وږو غلام کوو، د ګېډو غلام کوو، د بوسو غلام کوو. دا شی نه کوو موږ. نو بوس چې 2 پنډه راوړي تیشه شو، 2500 روپۍ شوې، 2500 روپو باندې آخرت تباه کوو. په لږ شي باندې کشکې سره زر خو م پټ کړی وی، کشکې ډالر خو م پټ کړی وی، په ګېډو باندې موږ آخرت خرابوو. نو دغه زموږ ایمان دی. الله دې زموږ او ستاسې ایمان کامل کړي. الله دې موږ ته په دین باندې پوهه راکړي. درود شریف ولولئ. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت